چون که دا کار خو مون پارو دغه وار دغه دا ویل په کار دا او چې زیله مخکې دا کارونه کولای نن بس مونږ واړو کې دغه حسابونه نه و چون کې مونږ له څه خبرې رالی چې دا هغه په دغه باندې مونږ اجلاس راوغوښتل چې بای دا څه حساب دی هر یو کس خپل ممبرشپ دغه ویزیټنګ کارډ جوړ کړی دی چا د ځان سره صوبایي کونسل وده لیکلې چا مرکزي لیکلې او چا دغه لیکلې لکه هر یو کس په خپل ځای باندې لګیا و بدنامی چالا رکھنا بدنامی پارٹی لا رکھنا نو پراوا با نمون پہ جلا کی دا پہ سلا ہو کہ چمی زیتنگ کارڈ چی دا سو پری بیا زیلی دا آڈر نہیں جاری کرو دا وی زیتنگ کارڈ بند دی وی مخبر ادا دا چی مون با دا پارٹی یا دا تنظیم سنگ چلو تنظیم زمون مرگر مخیم تا خبر یو مرگر وکلا چی زمون یو آئین سا یو منشوس تا مون با پارٹی بتا تنظیم چلو زمون په پارٹی کې اس تنظیمونه نشته څلور غټ تنظیمونه دي زمون په پارٹی کې یو مرکزی تنظیم دی یو صوبایي دی یو ضلعي دی او یو چې دی د وارډ تنظیم دا څلور زمون دغه دی زمون دا څلور دغه دی نور چې دی نور زمون په پارٹی کې دی نور چې دی دا د کراچۍ صرف زمون دلته کارکنان زیات شو پارٹی زیات شوله نو چونکه مونږ سوبر ولاړ شو دا فیصله وکړه چې په کار را دي کمیونټي هم جوړې شي نو زمون صوبائی تنظیم پابند دخبل صوبے دراز ضلعی تنظیم پابند دخبل ضلع دراز